औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल आप देख रहे हैं दाऊद लर्न्स संग चिमंगा वीडियो जे नेक्स्ट वीडियो के इंशाल्लाह मंगा सेंटेंस टाइप्स बारे के डिस्कशन को नन मेरा सरा टॉपिक रावल दी सेंटेंस टाइप्स में सर रावल दी बारे के इंशाल्लाह पूरा डिस्कशन को पने तेरा शे वीडियो के मंगा वर्ड्स ऑफ सेंटेंस बारे के पूरा वीडियो जोड़ा कड़वा मंगा ویلیو چې کله ورډز راجمع شي ګروپ اف ورډز وي او هغه بیا پوره مطلب ورکړي مینینګفل وي د هغې په مطلب باندې موږ پوهېږو نو هغې ته موږ سنټینس وایو نو دغه سنټینس چې کوم دی دا موږ په ډېر شي طریقو باندې یا په ډېر شي قسمونو کې داسې جملې موږ وایو لکه کله ناکله موږ چاته دعا کوو داسې چا نه سوال کوو یا د چا باره کې څه معلومات کوو یا د چا خپل باره کې څه معلومات ورکوو خپل باره کې څه بیان ورکوو یا موږ د خوشحالۍ د غم یا د پریشانۍ په دوران کې کوم جملې استعمالو او دغه شانتې نیګیټیو او منفي جملې هم موږ وایو دا جدا ټول قسمونه دي دا د سنټینس قسمونه دي په دې کې ټول اولنی چې کوم دی هغه موږ اوس ډسکس کوو هغه ډیکلیریټیو سنټینس دی لومړنی موږ ډسکشن کوو د ډیکلیریټیو سنټینس چې ډیکلیریټیو سنټینس څه شی دی ډیکلیریټیو سنټینس دې ته موږ په اردو کې بیانیه جمله هم وایو بیانیه جمله دا څه شی دی ډیکلیریټیو سنټینس څه شی دی دا د سنټینس د جملې یو ټایپ دی دې کې به هم ورډز راجمع کېږي یعنې ګروپ اف ورډز به وي هغه به موږ له پوره مطلب راکوي اوس موږ وایو چې ډیکلیریټیو سنټینس څه شی دی سنټینس باره کې موږ الریډي ویډیو جوړه کړې ده په هغې باندې ډېر ډسکشن نه کوو ډایرکټ ځو ټایپس له قسمونو له د جملو قسمونو له اولنی قسم پکې ډیکلیریټیو سنټینس دی نو ډیکلیریټیو سنټینس موږ وایو چې a sentence that gives information or states a fact declarative هغه سنټنس دی declarative is a sentence دا هغه سنټنس دی دا هغه جمله ده چې دا به د یو کس باره کې معلومات ورکړي د یو کس باره کې به بیان ورکړي لکه زه یو څو اگزامپل وایم چې زه یو هلک یم یا زه وایم چې زه په 10م جومات کې یم دا ما خپل باره کې څه ووایي خپل باره کې مې یو پازیټیو سنټنس وویلو یو عامې جملې مې وویلې کله چې مونږ یو د چا باره کې څه معلومات ورکړو یا د چا باره کې څه بیان ورکړو هغې ته مونږ ډیکلیریټیو سنټنس وایو لکه زه یو اگزامپل اخلم چې I am a student زه یو سټوډنټ یم دا ما خپل باره کې بس یو جمله ساده جمله مې وویله چې زه یو سټوډنټ یم دغه شانتې زه وایم چې څه اکرم is a good boy دا د اکرم باره کې ما بیان وکړو چې اکرم یو ښه هلک دی یا دغه شانتې یو بله جمله زه ولیکم زه څه ووایم چې the sun rise in the east نور چې کوم دی دا د نور باره کې ما معلومات ورکړو چې دا نور چې کوم دی دا د ایست طرف نه راهیږي نو کله چې موږ دا شانتې سنټنس وایو چې د چا باره کې څه معلومات وي یا د چا باره کې څه بیان موږ ورکړو دغې ته موږ ډیکلیریټیو سنټنس وایو دویم نمبر له ځو چې دویم نمبر چې کوم دی هغه پکې انټراګیټیو سنټنس دی انټراګیټیو سنټنس ته موږ په اردو کې سوالیه جمله هم وایو سوالیه جمله انټراګیټیو سنټنس اوس څه شی دی نو موږ وایو چې a sentence in which ask a question داسې جمله دا هم جمله ده دا هم یو سنټنس دی خو دا به هغه جمله وي چې په دې کې موږ د چا نه سوال کړی وي یا موږ نه پکې چا سوال کړی وي نو دې ته به موږ سوالیه یا انټراګیټیو سنټنس وایو لکه اگزامپل یې موږ اخلو موږ اگزامپل اخلو چې what is your name یو کس راغی ناشنا دی
مخامخ موږ ته ودرېد یا زموږ سره میلاو شو، ما ترې پوښتنه وکړه چې ستا نوم څه دی. په اردو کې موږ داسې سوال کولی شو آپ کا نام کیا ہے. نو دا ما یو سنټنس د ګروپ اف ورډز مې وویلو او د دې په مطلب باندې هم هغه کس پوه شو، نو لهذا دا سنټنس دی. خو دا کم ټایپس اف سنټنس دی، دا انټراګیټیو دی. انټراګیټیو سنټنس دې ته موږ ویل شي، یعنې په دې کې موږ د هغه کس نه سوال کړی وي او یا موږ یو بل اگزامپل اخلو چې where are you from. ته د کوم ځای نه، یا زه وایم چې یو بلې جمله ووایم چې how are you، ته څنګه یې. موږ اکثر داسې جملې استعمالو، پښتو کې موږ جملې استعمالو، ته څوک یې، ته د کوم ځای یې، ته څنګه یې. چې کله موږ داسې قسمه جملې استعمالو چې په هغې کې موږ د چا نه سوال وکړو یا د هغې کې موږ پوښتنه وکړو، دغه قسمه ته به موږ انټراګیټیو سنټنس وایو. او په انټراګیټیو سنټنس چې کوم دی، دا به همیشه د دې په لاست کې چې کوم دی، نو دې کې به ساین اف انټاروګیشن لګي. اینډز به یې صحیح ساین اف انټاروګیشن، ساین اف انټاروګیشن، یعنې دا ساین به پکې لازمي، دا سیمبل به پکې لازمي وي په آخره کې. کم څومره چې هم انټراګیټیو سنټنس دي، نو هغې کې به دا ساین وي، یعنې انټراګیټیو چې کوم علامت دی یا کومه نښه ده، دغه به پکې موجود وي. دریم نمبر ته موږ ځو. دریم نمبر چې کوم دی، هغه موږ سره امپیریټیو سنټنس دی. امپیریټیو سنټنس چې کوم دی، دا کوم سنټنس دی؟ نو موږ وایو چې امپیریټیو سنټنس هغه سنټنس دی چې په دې کې څه وشي. دې ته موږ په اردو کې حکمیه جملې هم ویلی شو. حکمیه جملې a sentence that gives a command, request or advice. داسې قسمه جملې چې په هغې کې څه چل وشي، چې په هغې کې حکم وکړی شي یا په هغې کې څه درخواست وکړی شي یا په هغې کې څه نصیحت وکړی شي، ایون که په هغې کې د څه کار نه منع هم راشي. داسې قسمه جمله موږ ته څوک ووایي چې هلکه دا کار مه کوه، یا موږ ته څوک ووایي هلکه ته کښېنه یا بهر ووځه. نو داسې قسمه جملو ته موږ امپیریټیو سنټنس وایو چې په هغې کې موږ له څه کمانډ راکړی شي، څه حکم راکړی شوي چې دا کار وکړه، یا راته څه ریکویسټ کړی، څه درخواست یې راته کړی چې پلیز ته کښېنه یا پلیز ته لږ سیټ شه، یا موږ ته څه نصیحت راکړي، ایډوایس یې راکړي چې هلکه فرض کړه یو کس بیمار دی، هغه ته یو کس بیمار پر ځای لاړو، هغه ورته ووایي چې ته پلانکي ډاکټر له ورشه، دا ورته هغه یو نصیحت وکړو. چې کله موږ داسې قسمه خبرې کوو، نو هغې ته موږ امپیریټیو سنټنس وایو. لکه اگزامپل موږ اخلو چې پلیز سیټ ډاون، دا امپیریټیو سنټنس شو. یو بل اخلو موږ چې ګیټ آوټ بهر وځه، یا موږ بل هم ویل شو چې اوپن د ډور، دروازه څه کړه، کولاو کړه. نو داسې قسمه جملو ته موږ امپیریټیو سنټنس وایو. په دې کې موږ ته حکم راکړی شوي، ریکویسټ پکې شوي، یا پکې موږ ته ایډوایس شوي. یو بل قسمه ټایپ دی د سنټنس چې هغې ته موږ څه وایو، هغې ته موږ ایکسکلیمیټري سنټنس وایو. ایکسکلیمیټري سنټنس ورته وایي. ایکسکلیمیټري سنټنس په اردو کې دې ته موږ چې په دې کې څه ایکسکلیمیشن مطلب شوي. a sentence that shows strong feeling or emotions. په دې کې زموږ کوم جذبات چې کوم دي یا زموږ کوم احساسات چې کوم دي، لکه د خوشحالۍ په موقع کې، د غم په موقع کې، یا د پریشانۍ په موقع کې زموږ د خولې نه کوم الفاظ راوځي یا زموږ د خولې نه کومه جمله راوځي، دغې ته موږ ایکسکلیمیټري سنټنس وایو.
فرض که داسې کار وشي هغه ډېر زیات د خوشحالۍ و لکه یو کس راغی اوه پاکستان میچ وګټو نو دغه چې کله د هغه د خولې نه دغه الفاظ راووتو او ورسره یې دغه سنټنس وي داسې قسمه ته موږ اکسکلیمیټري سنټنس وایو یا د غم څه اظهار یې وکړو په دغه ټایم کې د څه جمله وویله نو دغې ته هم موږ اکسکلیمیټري سنټنس وایو لکه اگزامپلز موږ اخلو د اکسکلیمیټري سنټنس چې hurrah we have won the match موږ هسې چلو کوو دا د خوشحالۍ اظهار دی په دې ټیم کې د خوشحالۍ اظهار شو دی او څه چل شوی وي چې موږ میچ وګټو نو میچ ګټل د خوشحالۍ خبره ده نو لحاظه دا سنټنس د څه دی اکسکلیمیټري سنټنس دی یا موږ داسې وایو چې واو what a beautiful flower څومره ښکلی ګل دی او داسې قسمه جملو ته موږ اکسکلیمیټري سنټنس وایو په اکسکلیمیټري سنټنس کې به چې کوم دی نو دا اکسکلیمیشن ساین به پکې راغلی اکسکلیمیټري ساین اف اکسکلیمیشن چې کوم دی ساین اف اکسکلیمیشن دا به پکې هم راغلی دې ته موږ ساین اف اکسکلیمیشن وایو نو داسې قسمه جملو ته موږ اکسکلیمیټري سنټنس وایو نو دا یو څو قسمه د سنټنس ټایپس وو چې موږ په دې ویډیو کې ډسکس کړو که ویډیو خو خوښ شوي نو ویډیو سره لایک کړئ چینل د سره سبسکرایب کړئ چې نورې هم زموږ کومې ویډیوګانې راځي چې هغه تاسو ته زر تر زره راورسي په نیکسټ ویډیو کې به انشاءالله ملاوي کیپ لرنینګ کیپ ګروینګ